د لوی ملي ائتلاف لوري د زرګونه جالي تذکرو او سپیکرونو افشا او د ټاکنو په مهندسۍ د حکومت تورنیدل. حکومت وحدت ملی و کمیسیون انتخاباتی آن در پروسه انتخابات پارلمانی به تقلبات، تخلفات و جعل اسناد به طور گسترده دست داده است. له حساب کتاب پرته د یو شمیر حکومتي چارواکو په پر لپسې استعفا او نیوکې. خلک باید پوه شي چې د دوی چارواکي چې څو کاله په مختلفو مهمو برخو کې کار کوو دوی په کومو موضوعاتو باندې تورن دي. او د امریکا له لوري له فلسطیني کډوالو سره د مرستو بندېدو نړیوال غبرګون راپارولی دی. درنو لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خراغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان لوی ملي ائتلاف د راتلونکو ټاکنو لپاره د حکومت او ټاکنو کمیسیون د درغلیو اسناد له رسنیو سره شریک کړل. د ائتلاف غړي وایي حکومت او د ټاکنو کمیسیون د راتلونکو انتخاباتو لپاره زرګونه جعلي تذکرې او سپیکرې ویشلي او حکومت غواړي په دې ډول خپل کسان پارلمان ته بریالي کړي چې دا کار به تازه بحران رامنځته کړي. ملي ائتلاف وایي د انتخاباتي کمیسیونونو په چارو کې حکومت په مستقیمه توګه مداخله کوي. د ائتلاف غړي خبرداری ورکوي چې که حکومت مطرح شوې غوښتنې ونه مني په لویو مدني حرکتونو او نافرمانیو به لاس پورې کړي او د کمیسیونونو دروازې به وتړي. د افغانستان لوی ملي ائتلاف د امدواتي کنفرانس له لارې په ټاکنو کې د کمیسیون او حکومت د درغلیو په تړاو اسناد او شواهد له رسنیو سره شریک کړل. دوی چې په زرګونه سټیکر او د یو کس په نوم په لسګونه جعلي تذکرې د هیواد له درې دېرش ولایتونو څخه راټولې کړي وایي که ټاکنې په همدې شکل ترسره شي له درغلیو جعلکاریو به ډکې وي. دوی وایي حکومت غواړي راتلونکې ټاکنې مهندسي کړي نو ځکه په ټاکنیزو کمیسیونونو کې لاسوهنې کوي او غواړي راتلونکي پارلمان کې خپل کسان ځای پر ځای کړي. اسناد دست داشته ما نشانگر آن است که حکومت وحدت ملی و کمیسیون انتخاباتی آن در پروسه انتخابات پارلمانی به تقلبات، تخلفات و جعل اسناد به طور گسترده دست داده است که ما اکنون از موارد بیشمار تقلب، تخلف و جعل اسناد حکومت وحدت ملی و کمیسیون انتخابات آن در پروسه انتخاباتی پارلمانی پرده می برداریم. د ائتلاف په اعلامیه کې ویل شوی چې د ټاکنیزو کمیسیونونو اوسنۍ رهبري خپلواک نه ده او نشي کولی چې په هیواد کې رڼې ټاکنې ترسره کړي. دوی یو ځل بیا په مخکنیو غوښتنو چې بې طرفه او با ظرفیته کمیسیون دې جوړ شي، انتخاباتي سیستم د ایم ټي آر ته تبدیل شي او د رای ورکونکو سیستم د بایومیټریک شي ټینګار کوي. کمیسیون بې طرف، مستقل و با ظرفیت ایجاد شود. دو، سیستم انتخاباتی اس ان تی وی با سیستم انتخاباتی رای قابل انتقال MDR تبدیل شود. سه، رای دهندگان توسط سیستم بایومتریک ثبت گردند. چهار، زمینه های نظارت برای احزاب و ائتلاف های سیاسی و نهادهای مدنی در تمام روند انتخابات پارلمانی فراهم گردد. دغه ائتلاف غړي وایي د افغانستان لوی ملي ائتلاف شفافی او رڼې ټاکنې غواړي چې اوسنی کمیسیون سر له اوسه په درغلیو کې ډوب دی. دوی خبرداری ورکوي چې که مطرح شوې غوښتنې ونه منل شي په لویو مدني حرکتونو او نافرمانیو به لاس پورې کړي او حتی د کمیسیونونو دروازې به وتړي. ما دست به اعتراضات مدنی میزنیم، فشارهای جانبی را سر حکومت میاریم، مردم را بسیج میسازیم، حکومت پایگاه اجتماعی خود را به کلی از دست داده. جعل و دیگه تزویر، دیگه پروسه چه مطلق فساد دی، دیگه مخنیوهی وکو، ولی که وی نشولو منگا بیا وزو بندونو تا، منگا بیا هم دیگه کمیسیون دروازی بنده و منگا غوختنه فقط غوختنه داده چه بیومتریک که انتخابات ترچو اصلی او واقعی نمایندگان دی ملت راسی. د افغانستان لوی ملي ائتلاف د حکومت او انتخاباتو خپلواک کمیسیون د تخلف او تقلب په اړه اسناد په داسې مهال له رسنیو سره شریکوي چې دوی د تېرې سې شنبې په ورځ د پراخو مدني حرکتونو خبرداری ورکړی و.
د ملي یووالي حکومت یو شمیر چارواکي په فساد کې د خپلتیا لامل له پختل کې دوړاندې استعفا وکوي. شنن کې د جګپوړو حکومتي چارواکو وروستیو پر لپسې استعفا او ته په اشاره وای هغه دولتي چارواکي چې په مالی فساد تورن دي هڅه کوي له حساب کتاب وړاندې ل خپل دندې لاس په سر شي او په دې ډول له مسؤلیت څخه ځان وژغوري. پرونتیا د څار بنسټ وای یو شمیر چارواکي چې د فساد لوی دوسی لري له استعفا وړاندې باید د حکومت تر څنګ خلکو ته د خپلو کړنو په تړه وضاحت ورکړي. د ملي والی حکومت د کاري مودې د پای پرانګدې کېدو او د حکومت پر وړاندې د خلکو او سیاسي جریانونو له مخالفتونو وروسته ورستر بلې مهم چارواکي له حکومت څخه خپل لار بلوي. که څه هم ویل کېږي د حکومت د رهبرۍ په کچه شته ژور اختلاف هم د دغو استعفاو یو لامل دی او په ځینو مواردو کې چارواکي په زور استعفا تړ کېږي، خو داسې ښکاري چې ځینې چارواکي د خپلې دندې په حق له د شته مسؤلیت په تړاو له پوښتل کېدو وړاندې اوږې سپکوي. په دې وروستیو کې پر امنیتي چارواکو سربیره د مالیې پخوانی وزیر اکلیل حکیمی، د کابل ښاروال عبدالله حبیبزی او د ملي دفاع وزارت د لوی درستیز مرستیال عبدالحمید حمید له خپلو دندو استعفا ورکړې دي. شنن کې وایي سره له دې چې له دندې استعفا د حکومتي چارو عادي بهیر دی، خو یو شمېر مستعفي چارواکي چې په مالی فساد تورن دي د استعفا په نوم له پوښتل کېدو وړاندې له خپلې دندې لاس په سر کېږي. ځینې خلک دي په فساد باندې تورن دي او د فساد دوسیې لري او حکومت هم د قانوني لحاظ باندې خو وخت مخکې ختم دی، خو هغه چې د ټاکنو د کمیسیون لخوا نه چې د راتلونکي کال د حمل په یو دیرشمه بار نوې ټاکنې د جمهوری ریاست تر سره کیږي، د هغې نه مخکې ځینې اشخاص غواړي چې خپلې پښې سپکې کړي. دوی چې کله استعفا ورکوي اول باید د دوی سره حکومت حساب کتاب وکوي چې دوی استعفا ورکوي. دوی زیاتره دلته په دې خپل په دې دولتي درو کې دوی دوسیې لري، یعنی اول هغه دوسیې ته به رسیدګي وشي چې مثلا د دوی سره دغه دوسیې په کوم اړخ کې دي. دومره تر ټولو مهمه خبره دا ده چې دوی چې استعفا ته اړ کیږي اتمن د 300 دوی سره شتري چې دوی سره به حساب او کتاب وشي. پر رونتیا د څار بنسټ هم د چارواکو پر لپسې استعفا او ته د شک په سترګه ګوري او وايي حکومت باید په فساد کې ښکیل چارواکي له استعفا وړاندې وپوښتي او د هغوی د کړنو په تړاو خلکو ته وضاحت ورکړي. ځینې چارواکي په د خلکو د پیسو په حیفو مایل او همدغه راز په سو استفاده باندې تورن دي او لازمه ده چې په دې برخه کې کره څېړنې وشي او خلکو ته باید په دې اړه باندې اطلاعات باید ورکړل شي. خلک باید پوه شي چې دوی چارواکي چې څو کاله په مختلفو مهمو برخو کې کار کوي دوی په کومو موضوعاتو باندې تورن دي او دغه تورونه بل اخره سړل کیږي ان سړل کیږي. که څه هم د ملي والی حکومت مسؤلان وایي د اداري فساد پر ضد مبارزه کاری لمړیتوب دی، خو شنن کې وایي د حکومت په څلور کلنه دوره کې نه یوازې مالی فساد مهار نشو بلکې له پخوا زیات شوی دی. تیره اگست میاشت د ملکی خلکو لپاره تر ټولو خنړی و. د ملکی خلکو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ډله وایي چې په تیره اگست میاشت کې د افغانستان په 19 ولایتونو کې د ښځو او ماشومانو په شمول 216 ملکی کسان وژل شوي او 540 نور ټپیان شوي دي. د ملکی خلکو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ وایي چې کابل او غزنی هغه ولایتونه دي چې د ملکی خلکو د مرګ ژوبلې ګراف په کې تر نورو سیمو لوړ دی. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ په تیره و میاشت کې ملکی خلکو ته د وخت مرګ ژوبلې په تړاو د خپلو څېړنو پایلې اعلان کړې. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ډله وایي چې تیره اگست میاشت د ملکی وګړو لپاره تر ټولو خونړۍ وه. مسؤلان وایي په تیره و میاشت کې د افغانستان په 19 ولایتونو کې د ښځو او ماشومانو په شمول 216 ملکی کسان وژل شوي او 540 تنه نور ټپیان شوي چې دغه مرګ ژوبله تر ډیره په کابل او غزنی ولایتونو کې ملکی خلکو ته وختي. گراف تلفات و ضایعات افراد ملکی رو به تزاید است و این باعث تشویش مردم افغانستان شده و وظیفه و مکلفیت دولت است که تدابیر لازمه برای حفاظت از جان و مال و ناموس شهروندهای بی‌دفاع افغانستان مد نظر بگیرد تا در نتیجه
ملت بتانه از آسیب کشمکش های جنایی درگیر مسئول و محفوظ باقی بماند. د ملکی وګړو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ وایي چې په تېره یوه میاشت کې په کابل ولایت کې د موعود په نوم پر یوه روزنیز مرکز برید کې 9 کسان وژل شول او 15 تنه نور ټپیان شول. په پکتیا ولایت کې پر یوه جومات ځانمرګی برید چې له امله 9 تنه وژل شول او 45 تنه نور ټپیان شول. او پر غزنی ولایت د وسلوالو برید چې له امله 2 ملکي کسان وژل شول او 212 تنه نور ټپیان شول تر ټولو ستر بریدونه وو چې په تېره یوه میاشت کې له ملکي خلکو قرباني اخیستې. په دې جګړه کې نورم نشته، یعنې د جګړې نورمونه نه وراچي، یا هم د دولت لخوا نه، هم د مخالفینو لخوا نه، په مختلفو ځایونو کې په انتحاري بریدونو کې، په بمباریو کې، همداسې په نور جنګونو کې دا تلفات رامنځته کېږي، یعنې یو کنټرول شوی عیار تمام داسې جنګ دی. د ملکی خلکو د خوندیتوب او عدالت غوښتنې ګروپ وایي چې د دې بریدونو د ډیرو مسؤلیت وسلوالو طالبان تراجی کیږي. دوی په جګړه کې پر ښکېلو خواوغ کوي څو د ملکی خلکو ژوند ته پام وکړي. پاکستان په ننګرهار کې خپله قونسلګري تر نامعلوم وخته تړلې او سلګونه خلک د ویزو اخیستو لپاره د دې قونسلګرۍ مخې ته په انتظار ولاړ دي. په کابل کې د پاکستان سفارت لخوا په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې د ننګرهار والی د دوی په کارونو کې مداخله کړې او له همدې عمله قونسلګري تړلې. خو د ننګرهار والی وایي چې د قونسلګرۍ په داخلي چارو کې مداخله نه ده کړې، بلکې تېره ورځ د قونسلګرۍ مخې ته د فساد د مخنیوي لپاره اقدام کړی و او دا یې حق دی. هر ورځ د ختیځ او څلور ولایتونو سربیره د خوست، پکتیا او پکتیکا ولایتونو سلګونه اوسیدونکي په جلال آباد کې د پاکستان قونسلګرۍ مخې ته انتظار باسي څو پاکستان ته د تلو لپاره ویزې واخلي. خو د خلکو په وینا دغلته د فساد له امله خلکو ته په میاشت کې هم د ویزې اخیستلو لپاره وخت نه ورکول کیږي. د دغې مسلې د څېړلو لپاره د ننګرهار والی تېره ورځ د پاکستان قونسلګرۍ مخې ته تللی و او له خلکو سره خبرې کړې دي. خو تر دې اقدام وروسته پاکستان سفارت په جلال آباد کې خپله قونسلګرۍ بنده کړې او اوس سلګونه خلکو ته ستونزې پیدا شوې دي. پاکستان کې د مشکلاتونه اندې دلته او دلته جرا شو ورځ دوه درې څلور تیرو کو بیرته ځو واپس. څوک چې پیسې ورکوي هغه ډایرکټ دی شي او څوک پیسې نه ورکوي هغه دلته کلارې ولاړې په لمبرونو باندې بس خوران په ډنګونو په کوتکونو ول شي. او دا البتمند مشکل جوړی ځکه چې یو ورځ د ویزو اخیستلو کې زنګ پیدا شي داسې ډېری خلک عاجل مریضان امبولانسو پکې نو دا روابط امکاتی ولر چې څه مشکلات من سره. خو د ننګرهار والی د پاکستان قونسلګرۍ په داخلي چارو کې مداخله نه ده کړې او بهر یې نظم راوستلی او د فساد مخنیوي لپاره اقدام کړی. زه فکر کوم موږ دا موضوع هم د بهرنیو چارو وزارت او هم تر ریاست جمهوری پورې رسولې ده. دا به مشرانو ته پریږدو چې څه کوي ولې که دوی په دې باندې قونسلګرۍ تړي چې مثلا د فساد مخه نیول کیږي او یا موږ خپل حق حقوقونه دفاع کوو د باندې چې د دوی مسؤلیت هلته نه ده. نو موږ هم زه فکر کوم دې ته ډېر لیواله نه چې د دوی قونسلګرۍ دې خلاص شي ځکه موږ ته د افغانانو ابرو عزت د هر څه نه لوړ. د پاکستان په قونسلګرۍ د فساد تورونه نه وینه بلکې د کلونو راهیسې ویزا اخیستونکي وایي د ویزې ورکولو پر مهال نوبت نه مراد کیږي او په لوی لاس فساد ته زمینه سازي کیږي. د قبایلو چارو وزارت وایي پر ډیورنډ کرخه د پاکستان لخوا اغزانتار نه مني. دا سرحدونو او قبایلو چارو وزارت د پښتنو او بلوڅو د پیوستین د یو نوی مې کالیزې په یادغونډه کې ویل چې د ډیورنډ په تړاو تصمیم یوازې د کرخې دواړو غاړو ولس نیولی شي او دا د دولتونو کار نه دی. په دې غونډه کې د ولسي جرګې غړي او قومي مشرانو پر حکومت نیوکه کوي چې د بلوڅو او پښتنو ترمنځ د دوستۍ ورځ پخوا د رسمي مراسمو په ترڅ کې نمانځل کېده خو اوس یې د رسمي رخصتۍ حق هم ترې اخیستل شوی. له بلوچ سره د پښتنو د پیوستون نړیوال ورځ چې هر کال په مرکز ولایتونو کې ترې نمانځنه کیږي اوس د دې ورځو نمانځل یوازې په قبایلي چارو وزارت پورې محدود شوی دی. د قبایلو چارو وزارت له لوري د پښتنو بلوچ د پیوستون د یو نوی مې کلیزې په نمانځغونډه کې
د ولسی جرګې غړو او قومي مشرانو پر حکومت نیوکه وکړه چې د بلوڅ او پښتنو د پوستن ورځ په خوا په رسمي بڼه نمانځل کېده، خو سیان په دې ورځ رسمي رخصتي هم نه ده اعلان کړې. غونډه کې د بلوڅ قومي استازي وایي چې د بلوڅ او پښتنو دوستي تر ډیره د یو ارمان په توګه د دواړو قومونو په زړونو کې پاتې ده، او د ځینو کسانو له لوري تل د بلوڅ او پښتنو پر سر معامله شوې ده. په دې غونډه کې د قبایل او سرحدونو چارو وزارت مسؤلان د پاکستان له لوري پر ډیورنډ کرخه اغزن سیم ته په اشاره وایي چې د ډیورنډ کرخې پریکړه به د کرخې دواړه غاړې قومونه کوي. دوی وایي چې د پاکستان له لوري پر ډیورنډ کرخه د اغزن سیم غځول د دوی لپاره د منلو وړ نه دی. کوم تحولات راځي تاسو اوریزه، کله د اغزن سیم په بانه باندې، کله د خندقونو په نامو باندې، کله د دیوالونو په امارو، کله د دروازې په جوړولو واړې سدا یو قوم سره بیلک دا بیل دا قوم نه بیلتونکی ده او نه څوک بیلولی سي. دا نه د افغانستان ولست نه قوم قبایلو ته او هیچ چاته د منو وړل ده. البته تنها یادبود از این روز نمیتواند بر زخمهای کهنه و ناسورگشته اقوام دربند و اسیر و فراموش شده پشتونستان و بلوچستان محکوم و مظلوم مرهم بگذارم، اما باز هم یادآوری زبانی از این روز از فراموشیگی همیشگی بهتر است. جنی داسی کسان دی سیزان مطرح کسان هم بولی پس سیاسی گندونو پوری هم آره لری آغوی دغا دی دیورن پردی کرخه داسی بولی چی گویا دغا رسمی کرخه ده پا افغانستان که دینی نی، مگر دیمون دولت کم افصال عمل نکار که. په دې غونډه کې قومي مشرانو د پاکستان حکومت لخوا د پښتنو او بلوچو قومونو پر ضد تهدیدونه، خنډونه او د حق د ورکولو ستونزې خواشینوونکي وبللې، او د پاکستان له حکومت څخه یې وغوښتل چې د دې آزادۍ غوښتونکو قومونو حقونو ته پاملرنه وکړي. وسلوالو طالبانو له تیرو څلورو ورځو راهیسې په هلمند ولایت کې د مخابراتي شبکو پر فعالیت بندیز لګولی. د هلمند ولایتي شورا غړي وایي په هلمند ولایت کې د مخابراتي شبکو واک له وسلوالو طالبانو سره دی او د مخابراتي شبکو د بیا فعال کېدو واک نه لري. د لښکرګاه ښار اوسیدونکي وایي چې د مخابراتي شبکو له بندېدو وروسته له ستونزو سره مخ شوي دي، خو د هلمند والي وایي هڅه کوي چې د مخابراتي شبکو ستونزه حل کړي. له تیرو څلورو ورځو راهیسې په هلمند ولایت کې د مخابراتي شبکو فعالیت په ټپه ولاړ دی او عام خلک یې له ستونزو سره مخ کړي. د هلمند ولایتي شورا وایي د هلمند ډیره سیمه د وسلوالو طالبانو په واک کې ده، او په دې کال دا درېیم ځل دی چې د مخابراتي شبکو پر فعالیت بندیز لګول کیږي. دوی له حکومت غوښتنه کوي چې تر خپل واک لاندې سیمو کې د مخابراتي شبکو د فعالیت لپاره زمینه برابره کړي. مخابراتی شبکه یا انتنونه چې دلته په مرکز لشکرګاه شهر کې د بوس په چاده کې یا د سینما پر چوک ولاړ دي، هغه لا هم د طالبانو په تلیفون ګولیږي او چالانډیږي. ولې د دې ملت او د دې دولت په تلیفون یا په خبره یا په اختار باندې نه چالانډیږي او نه ګولیږي. په همدې حال کې د دولت اوسیدونکي هم له دولت غوښتنه کوي چې د قرارداد له مخې د مخابراتي شبکو مسؤلین اړ کړي چې فعالیتونه پیل کړي. مشکلات راځي په مابین کې یو ډول سره تمرین او یو سلام کار کې سلام بیا ځي په وطنو کې دغه نه پریږدي طالبان نه پریږدي نو په دې خاطر مشکل مشکل. په هلمند والی وایي چې د مخابراتي شبکو مسؤلینو ته وسلوالو طالبانو خبرداري ورکړي چې که فعالیت وکړي نو انتن نه به وسوځوي. مسؤلان وایي له همدې عمله مخابراتي شبکې بندې شوې، خو دوی د بیا فعالیت په لټه کې دي.
د شبکو د لپاره هم ضرورت سي چون شبکې خصوصي شبکې دي دوی ته اخترونه ورکي چې کتا سي په خار کې د شپل شبکې باندې نه کې من په ولسوالیو کې چې شبکې د ستاسي سوزو چې دام ډیر یو غزاف قیمت خصوصي سکتورو ته رسیدي چې د دې پاکلم مونږ دوی سره خبرې وکړو چې خپل مشرانو سره خبرې وکړو چې هغه توافق چې د دولت سره ده باید هغه عملي کړي. په هلمند ولایت کې د مخابراتي شبکو بندیدل داسې مهال دي چې طالبانو له د وړاندې په مختلفو سیمو کې د عملیاتو له پیل کولو وړاندې په اړوندو سیمو کې مخابراتي فعالیتونه بند کړي او بیا یې بریدونه پیل کړي دي. د افغانستان علوم اکاډمۍ د جلال الدین بلخي د 1915 کلیزې په مناسبت سیمینار جوړ کړ. د دې سیمینار ګډونوالو وایي چې مولانا جلال الدین محمد بلخي د انسانیت لپاره شاعري وکړه او هم دا دلیل دی چې له ختیځه تر لویدیځه پورې ټوله نړۍ آثار ژباړي او ترې ګټه اخلي. دوی وایي له یاد سیمینار هدف د جلال الدین بلخي د فکر خپرول دي. در شهر بلخ به صدا در آمده بود. دا تو پیړیو پخوانی شاعر مولانا جلال الدین محمد بلخی پیات د افغانستان په علوم اکاډمۍ کې د نوموړي د 1915 تلین په مناسبت خوونی سیمینار تر سره شو. د دې سیمینار ګډون کوونکې او جوړونکې وای چې د جلال الدین بلخی په مناسبت له یاد سیمینار ای هدف د نوموړي فکر خورول دي څو د افغانستان ټولو ځوانانو ته ورسیږي. دی وای چې جلال الدین محمد بلخی د ټول انسانیت لپاره لیکوالی وکړه او هم دا وجه و چې په ټول نړۍ کې آثار ترجمه او ترې ګټه اخیستل کیږي. ای به خاطر گسترش و رشد و به خاطر توسعه هرچی بیشتر اندیشه های معنوی مولانا به خاطر روشن شدن هرچی زیادتر زوایا و ابعاد معنویت مولانا در سرزمین افغانستان و خصوصا در سرزمینی که مولانا را میشناسن بوده است. په همدې حال کې یو شمیر افغان لیکوالان او تاریخ پوهان د مولانا جلال الدین محمد بلخی هڅې ستایي او وایي چې نوموړي د هر عصر لپاره شاعري کړې. شاعری انسانیت است و او می خواهد انسانش آرزوست، در تپش و تلاش انسان است و مو خاطر است که پیام مولانا جهانی شده و از شرق تا غرب حلقه های علمی و ادبی از او استقبال میکنه و آثار و افکاری او را ترجمه میکنه. په دې سیمینار کې ګڼو څېړونکو شاعرانو لیکوالانو او حکومتي چارواکو ګډون کړی وو. مولانا جلال الدین محمد بلخی په 1400 هجری کال کې په بلخ ولایت کې زیږیدلی وو او د عارفانه لیکوالۍ له امله یې تر نن نوم د ډیرو لیکوالانو په خوله پاتې دی. روسیا د افغانستان د کرکیچ په حل کې مهم رول لوبولای شي. مسکو په دې پوهیږي چې افغانستان کې د نامنه یو دوام او پراختیا په مرکزی آسیا کې د دوی د مهمو گاونډیو د نامنه کېدو لامل ګرځي او بل اخر دا اور د دوی تر لمنې هم رسیدای شي. روسان افغانستان کې د نشه یي توکو د کرکلي له ډېرېدو او د داعش ډلې له پراخېدونکو حضور اندېښمنه ده او له متحده ایالاتونو افغان حکومت غواړي چې د دغو پدیدو پر وړاندې ګامونه واخلي. دا ډیپلوماټ په نوم وی پاڼې د افغانستان د کرکیچ د حل لپاره د روسیې د رول په اړه یو لیکنه خبره کړې ده. دا لیکنه د اکسفورد پوهنتون اړوند پانتونی کالج کې نړیوالو اړیکو استاد سمیول رامنی لیدلې دي. په دې مقاله کې د افغانستان د سولې د پروسې په تړاو د روسیې دلچسپي او په دې وروستیو کې د دغه هیواد لخوا اخیستل شوو ګامونو ته په کتو ویل شوي چې روسیا غواړي افغانستان کې د سولې او ثبات په ټینګښت کې عمده او اساسي رول ولوبوي. لیکوال وایي روسیا د افغانستان د سولې د پروسې ملاتړ ته په داسې مهال ژمنتیا ښیي چې مهم امریکایي چارواکي دغه هیواد له طالبانو سره په مرسته او همکاریو تورنوي. دا مقالې په یوه برخه کې راغلي مسکو په دې پوهیږي چې افغانستان کې د نامنیو دوام او پراختیا په مرکزی آسیا کې د دوی د مهمو ګاونډو د نامنه کېدو لامل ګرځي او بل اخره دا اور د دوی تر لمنې هم رسیدای شي. بیا هم خرغلاس د امریکا د متحده ایالاتونو لخوا له فلسطینی کډوالو سره د مرستې لپاره د ملګرو ملتونو په ادارې د مالی مرستو باندې د نړیواله کچه له غبرګونونو سره مخامخ شوې دي.
د یون رنوا په نوم د مرستندوی ادارې چې د متحده ایالاتونو په لسګونه میلیون ډالرو مالی مرسته چلیده د نږدې اولسیزو راهیسې له فلسطینیانو سره مرسته کوله. واشنگتن اوس وایي په دې ادارې مرسته له دې کابله درولی چې خپل اعتبار له لاسه ورکړی دی. د فلسطین ولسمشر محمود عباس د متحده ایالاتونو د ګام په عامو فلسطینیانو د برید په معنا تعبیر کړی دی. دا فلسطین حکومت وای متحده ایالاتونه غواړي په دا ډول ګامونو سره دوی اړباسي چې بیت المقدس د اسرایلو د پلازمینې په توګه ومني، خو دوی به هیڅ کله دغه کار ته غاړه کینګدي. دا بریتانیا د کابینې یو مهم وزیر تهران ته تللی. د رپورټونو له مخې الیسای تربریت له ایراني چارواکو سره په اقتصادي همکاریو او د پیسو د راکړې ورکړې لپاره په میکانیزمونو غږېدلی دی. دا ایران سره له اټومي هوکړې څخه د متحده ایالاتونو له وتلو وروسته دغه هیواد ته د بریتانیا د کابینې د وزیر لومړنی سفر دی. هغه په داسې مهال له ایراني چارواکو سره په اقتصادي همکاریو خبرې کوي چې واشنگتن په ایران نوی بندیزونه لګولي او له خپلو متحدانو غواړي چې په دغو بندیزونو کې ورسره ملګري شي. د بریتانیا په ګډون د ایران د اټومي هوکړې نورې خواوې هڅه کوي چې د واشنگتن له وتلو سره سره د ایران اټومي هوکړه ژوندۍ وساتي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه شه.